السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو مینا بول زہ اشرف الدین زل بیت سو خدمات کی حاضر ما قدر منو دی وقت کی مجھے وی لوڑیو حاج نور بہادر مرحوم اجرا کی او دل تک فری حجامہ کیمپ فار میل صرف نارینا دے پورا فری حجامہ کیمپ تے چے اغل گدل دے او انگلینڈ نا مجھے رو رغل دے ادریس دے دا چے اغا کئی خو خبره دې کې داسې ده چې لکه هغې سره به اول نه نمبر لیکې او بیا به چې کوم دی هغه به تاته ریس شي چې په دې ریز باندې به په دې ټایم باندې به زه تاته کوم لکه په یوې ریز کې 15 یا 10 کسانو ته کوي نو که چیرې څوک کونه غواړې بکې داسې کوم دی نو نیسور دا سره رابطه کولی شي برکلی چوک کې چې کوم دکان دی نو هغې سره رابطه کول شي خپل نمبر یې ولیکې او اوس د تازه شیما چې کسان لګیا دي نن په کومه نن چې کوم کسان دي نو هغې ته لګیا دی هغې ته حجامه کوي او یو منټ ښه نو که څوک هم کونه غواړې هغه تاسو دلته راتلل شي او نسور د سره خپل نمبر لکه نما ولیکې نمبر ولیکې فری حجامه کیمپ صرف کپونو فیس په تاسو هغه کوي هغې نه علاوه چې کوم دی نو نور حجامه فری ده ښه زبردست ټریټمنټ دی او اسلامي هغه هم دی نو که چیرې څوک هم کونه غواړې په هغې کې تاسو په دې کې تاسو یو حصه اخیستله غواړې نو به بیا راشئ که څوک کونه غواړې خپل علاج څنګه سر ښه تو نو نومې لیکل شوي که نه تو وګورئ لکه په جمعرات پریز باندې دومره کسان چې کوم دی لغه به وي څومره چې شوي دي نو هغه نومې هم لیکل شوي دي خپل به کې دا ټایم ورسره ویر کوي نو که څوک هم کونه غواړې نو هغې نه مخکې تاسو چې کوم دی خپل نومې ولیکئ ځکه چې لکه هغه بې ترتیبه کار نه دی د ترتیب سره دی او په خپل ټایم به درته درکوي په خپل ټایم باندې به خپله لکه ځان به رسوي او سره سره خپل ریز باندې نو کوم هغه چې استعمالي چې پکې هغه سامان یې لګولی دي او زه یو دوه درې خبرې به دې پکې کړې وې که نه ها نه اوس مخکې د حجامې نه خو چې کوم دی هر سړی خبر دی که نه دولت یو داسې دغه دی یو داسې ټریټمنټ دی چې دا تو دغه یمه چې لکه تو ایډیا څنګه راله دلته کې کیم کونې ده دغه یمه که نه چې څو خبرې پکې وکړي چې خلک یې وویني او بل لکه ته په ریس کې څومره کسان کوي هغې به هغې متعلق چې خلک خبر شي که نه لکه ډېر دې کې خوش مثال شروع دی او لایو شروع دی ها ها بس موږ چې کوم دی موږ خپل لکه یار چې خپل پروسیجر وي یې موږ خپل هغه پروسیجر دی چې هغه مره کسان ولا چې هغه چې کوم دی ته کور اپ کوی شي او لکه یې منډې ټوک کور دی نه ځکه چې دا پروپر ټریټمنټ دی نو بعضې ټایم کې داسې کسان وي چې هغې باندې کم ټایم لګي بعضې کسان باندې چې کوم دی زیات ټایم لګي نو دا نه چې کوم دی لکه ځان ته نه خلاص کړي نو دغې وجه نه لکه هغه کمره چې کوم دی مو 15 یا 16 دا لکه ریزي سولو وي نو دې نه بعد که څوک نومالي که اپوینټمنټ څوک اخیستنه غواړي نو اخیستلی شي لږه بلکل اخیستلی شي ځکه چې دې نه بعد چې کوم دی بله ریز ده هغې نه بعد بل لیست هم شروع دی دریم لیست دا خو فرست ډے دا کنه او هغه نه باندې تور پرېز باندې کېم ته او هغه نه بعد چې کوم انشاء الله به او بل کې واري زه تمو کړو چې کومه ریزوي صحیح شو نو دا لکه د سی ټریټمنټ دی چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم ریکومند ټریټمنټ دی کنه صحیح نو دنه خلکو ته خپل لکه دی الکوم چې سکو کې هغه نه خپل به پښتنه په څنګه فیل کوي نو بل کې لکه پوښتنه مطلب دا ده چې ټایم په صحیح تیرېږي داسې نه کړي چې مطلب یو سر 15 منټه یا 10 منټه به تیر کړي نو مطلب 40 منټه 19 ګنټه پورې ټایم هم مطلب موږ ولیدو موږ سدی کې ناست یو نو خلکو باندې ګنټه پورې ټایم هم تېر کړو یوه نیمه ګنټه هم په یو کاس پورې تېر کړو دا ده چې نه ځوان ته نه خلاص صحیح مهرباني په دغه هغه لګیا دي
سوکم هغه کونه غوړي نو برکلی چوک کې ازونګ ټاور سره ازونګ ټاور سره د نیسور د دکان ده نو هغه ته تاسو روتل شي خپل اپوینټمنټ ولیکې او خپل نومه ولیکې به تاسو ته ډریس وشي وسره وسره به کوم ده نو هغه به ته وشي ما څنګه چلے شي خیر وسره وسره به تاسو ته هغه ولیکې اسم ملک سلام علیکم سلام ریز بده ته وشي ټیم بده ته وشي نو تاسو به به هغه ټیم باندې روتل شي او فری آف کاسټ ده صرف لکه کپونو پیسې به چې کوم ده تاسو ویل کوي هغه سل روپۍ دي نو که سل روپیو کې به مطلب چې تاسو فل حجامه وشي خورم شهزاده امیر صاحب ډېر ښه دو دغه چوک ده په دې چوک کې چې کوم ده نو هغه تاسو خپل هغه کوی شي لکه اپوینټمنټ چې کوم رسنه وي دو چوک ده دیزه کې چې کوم ده وګړه دوه لاره اړې ته لوړه ده او دو چې کوم ده نو هغه ته لوړه ده ببه سعودي السلام علیکم دو دکان ده او په دې کې چې کوم ده تاسو خپل هغه کول شي اوس بند ده خو لکه کلو بوزي که نه چې کله هغه وي صحیح تو وکړه که نه جامه ا دې می جامو وکړه پوه شو نو که څوک هم کونه غوړي بس خپل ځوان به خپل لکه ملاقات سره وکړي تاسو ټول ډېر مهرباني دوه خبر دې کونه منو دغه دیواجنه مې ته لای ولګو ما چې تاسو ټول خبر شي اوس هم نظر ټایم ساره که څوک نمبر غستنه غوړي رابطا سره وکړي ډېر مهرباني ډېر مننه پرم چې اشرف ډېر ښه مننه دا پښتنه مې پښتنې په اړه مې ته ټلیفون کړو خو بس ته چې کوم دې ټیک نه نو څنګه دکان مو کوم دې بند ویار وخت شهزاده ده شهزاده زه به اوس سره بل وخت کې ګپ لګوم اوسې بندوم ښه ډېره مهرباني الله به مان